د کب لسمه د افغانانو لپاره له ارزښت ډکه ورځ. په دغه ورځ افغانستان او په دغه هیواد کې میشت ولس له شل کلن زور زیاتي، تورتم او ړندو بمباریو څخه خلاص او یوې واقعي سولې ته ورسېد. پوره 15 کاله وړاندې په همدې نیټه د قطر په مرکز دوحه کې د امریکا او اسلامي امارات ترمنځ د سولې تړون لاسلیک شو. د کندوز ولایت اوسیدونکي دغه ورځ مبارکه بولي او وایي په همدې ورځ افغان ولس د امریکایي ځواکونو د ړندو بمباریو څخه خلاص او د آرام سای واخیسته. یک روزی بسیار تاریخی و بسیار یک روزی مهم بود برای مردم افغانستان که بعد از او روزی که توافقنامه دوحه میان امارات اسلامی و امریکا در دوحه صورت گرفت، بسیار یک روزی تاریخی برای ما بود که از همون روز به این طرف الحمدلله بسیار یک امن و آرامی در افغانستان آمد. د دوحه تړون وروسته الحمدلله په افغانستان کې یو سوکاله او آرامه صلح راغلی ده او موږ ټوله د دې صلح نه راضي یو او فعلا په افغانستان کې ډېر امن ده. په همدې مهال کندوز ولایت کې د اسلامي امارات چارواکي بیا د کب لسمه د افغان ولس د بریا او خپلواکۍ پیلامه یادوي. د دې ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس وایي امریکا د جګړې په ډګر کې ماتې خوړلې وه او نور یې د افغان ولس د مقابلې توان نه درلود او په وینا یې چې ځکه خو یې سولې ته غاړه کېښوده. چې د دوحې تړون د افغانانو دپاره یو ډېر ښه زیری او ښه خبر و، ځکه چې په دې باندې هغه ناخوالې چې دلته د کلونو نه روانې وي هغه پای ته ورسېدلې. که څه هم اصلي نیکبختي او سوله زمونږ د افغانانو زمونږ د ولسونو د مجاهدینو د قربانیو په برکت باندې راغله او زمونږ د ولسونو د قربانۍ هغه د بره ثمره وه چې موږ ته سوله راغله. دا په داسې حال کې ده چې امریکا د خپل شل کلن اشغال پر مهال افغانانو ته ګڼ ځاني او مالي زیانونه واړول چې بالاخره د 1498 هجري لمریز کال د کب په لسمه چې د 2020 میلادي کال د فبرورۍ له 29 نیټې سره سمون خوري په افغانستان کې د اسلامي امارات له ځواکونو سره د مخامخ جګړې توان له لاسه ورکړ او سولې کولو ته غاړه کېښوده.